establish a regular routine bedtime rituals reading books ولا ځان به چې روټین بیسز باندې یو کس ته هغه چې را ځان یو عادت جوړ کما عادت د دې لپاره جوړول خي چې نه ریچوال د دې لپاره خي بیت ټایم ریچوال چې هغه کله هم هغه عادت کې نو هغه بد اتوماتیکلی خوب وي نه کوس زه ته ته یاره یو کس زنده د چې چې را شم د ځان ته دی لګم لکه نه کوي لکه د ورته لګم اتي د ځسن کې نه بلاري کوي نو ځل ته به نه مو ورکه کوم ډاری ته کوي دا هغه روټین دی بازي کس کوي زه کتاب چې ګورم کتاب ته څنګه وګورم مال په پلاشي دا روټین چې یو کس ته وایي چې یاره دیس یو فیکٹر چې هغه ته له خوب دروري اذن سره په روټین کې ده روټین کې دغه چې کتاب ته ځان ته عادت جوړ کې یار زه چې کله ودې کېږم دغه کې دوه مخکې ډایري کې زه یاره وګورم دغه کتاب ته وګورم لږ دی یو کوم ډایري کې وګورم دغه څه ځان له عادت جوړ کړو روزانه چې دې دغه کې دې دوه مخکې کتاب راځه کتاب چې څنګه راو په ځل په ډایري کې وګورم ډایري چې څنګه خوب دې ډایري کې وګورم چې دا څه کې دی یو بیت ټایم ریټول دی یو Identify the factor which aids you in sleep and try these at bedtime. Her factor, یا د فیکٹر دا دی چې ما خپل ګلاس اوس کوم را دغه سکتور را دی نو مين دام یو فیکٹر دی او د دې فیکٹر ای دی پای کې چې ایا تر تاسو له خوب دی هغه یې د پای کوي او بیا ورته ټیک دا یوز د بیډ مینلی فور سلیپ سو دټ یو اسوسییټ ایت ویت سلیپ څنګه عادت سي ایون د ز په خپل باندې چې کله مووی ګورم یا ټی ته ناسم یا نیوز ګورم په ډیټا ان ډیورینګ ډیټا ان ډیورینګ زه په بیډ کې ناسم ګورم دغه مو ګورم همیشه بیت چې سلیپ او سلیپ د خوب لپاره یو ټول په تاسو چې څنګه هم بیت کې سمې داری پخته ده موږ بیت چې موبایل کې لګې هم په بیت کې نه شي کسپیډي ټوم په بیت کې نه شي او دی یو هم په بیت کې نه شي نو دا هغه وږي نه چې بیت چې زما سر دي سره دي چې ای دې چې موږ کوي نو دا په دې یار چې په بیت کې نه شي په ځان سمې نه راوي چې لای چې یار په دې دې نه دي دا چې یار سمې دي نو که ان کیس دا بیت چې دری په ځیدا سوپي یو کوي یا بل څه یو کوي چې کې لري کېر یو کوي سټډي دا دی دا وغیرہ وغیرہ نو کله چې انده په بیت کې اسی سم نه انداري په تاسو ته کوو نه نه تاسو سی په سی دا کوي یو کوي دې دا په کې بیت دې تر څو سی نو نه بیت دې چې د سی په پای کې کوي ٹھیک ہے دا نه سی په تر په باندې کوي نو نیکسټ environment directly intervention is only going to sleep pattern problem is the sleep pattern must be environment your environment both is the same ensure appropriate lighting temperature and ventilation lighting more the barabar by sade bo kiara mal bilkul pe tayari ko by sade pakka ban pa no lem chikala le gidele mal ko barabar jada zam sir se lighting temperature chide یار باید سړی چې هغه په دې یو یو څه په خپل لپاره باید سړی چې پین چې هغه څو وخت یې باید سړی چې پین هیڅ وخت یې دا سره پروپر ټمپریچر او وینټیلیشن هغه لا پکاره دی ٹھیک ده کیپ نویز ټو مینیمم نویز چې کم پکاره دی یار میوز ایکستریمیس کم نویز چې بهر نشي کوم आवाज راځي هغه کم او هغه چې خوب نه ډیسټرب کی پرووایډ کمفورټیبل سلیپینګ ایډز او سلیپینګ ایډز چې هغه ته پرووایډ کیږي means a pillow mattress wagera actually mene barabar baaj kasi aur yaar ye pillow mai sar da pas da lo bhi a sar da pas da lete ni se aga ta kam na ga habitual kam na ga khub tarike aga le ida pita aga ta har sleeping aids ye da ta available pita there is a musra diet there is a avoid heavy meals 3 hours before bedtime the bedtime must be 3 ghante must be pura kol nahi pakal heavy meals means that so just a as lag lag pura sare kole means that so kam dinner ki koi agar dinner chile agar kam se kam 3 ghante must be karna to pizza the problem the main reason that to accept some ki lag pura ko jo diet ki diet ki dekhi agar main مې نقصان دی چې هغه میټابولیزم کې هغه ستاپ شي
الجيل اللي مثلي في الجيل بس يصير لكي سمك أكثر من كذي في constipation من كذي وكان الجيل problems اللي أنا بس أشوفه تريجن في مك أصلا avoid alcohol and caffeine containing foods because they are already must be avoided they avoid the alcohol or caffeine containing foods today the wakefulness the take of sleep they are disrupted the day will be there alcohol or caffeine containing foods in the muscle day decrease fluid intake 2 to 4 hours before sleep our fluid intake today the bone wala salur gan to ko must ko excessive fluid intake today agar kam kai means la kada uri ta so din jati bas ke for the speech day ya khub te ni jati day la kalagi bas ke ek so ke ko de jati go mas ke leka yar sanga ta sudhe che lak sat bad bata to urine na gali to bia ba pasi bia che day again bia ba urine na ji bia ba pasi means excessive fluid si wa ke at bed time bia bar bar urine te pasi na sleep si aga step ki عموماً زمان خلق سنكي سنة شيء سمري وذكي داريك بره وكره وزود وذكي غا مين ذا هو فل سايكي دي سبيل فيه داخله تقبله فكار ده 30 دقيقة ما في كم أسكن بوله وأخي يو خدا خوب بوه تمر شيء وبيت كي بجيره فالين أسليب تايم كده كم تايم كي وذكي غا على تايم كده غا بمن تمر سن كده شيء سمري داريك هو ده 30 دقيقة ما في كده فل فكار ده جيس ربع سو شيء یو کو هغه وقوب وزي بل هغه باندې چې کم دردونه وي یا چې درد دی هغه بچ دې هم دې سړی وي سره دې ان دې افیکټ څه کنه په پین باندې نو هغه پین باندې چې کوم افیکټ هغه هم راشي نو پین نو تم څه کوي او خوب چې هغه بول غړي دې او شو دې سره شي یو کنسلټ وذ یور هیلث کیر پرووایډر ټو ایڈجسٹ ادر میډیکیشنز دې کوم بیکاز اټس او څه دې شي چې کله یو کس راشي یار دې چې میډیسن کوم هغه سره ماته دې خوبي راځي نو هغه چې د خپل هیلث کیر پرووایډر سره ډیسکس کی کیر کدي څه سمېډي سي نه هغه څه سایډ افیکټ نه هغه انسولین ته کې او ماته دا انسولین او ستینا هغه بوت ته جست وی دا انسولین چې هغه خطر چې میډیکیشن ورته چینج کی هغه به ورته انسولین کې تا دا مې سره ریفرنس دي او اني کوېشن څه دي دا مې سره یونټ 7 چې دی دا مې سره ختم شو 8 او 9 یونټ پاتې ان شاء الله نیکسټ ویک کې دی هغه ختم کی اور سبب کی لوگ ریلیکس شیئر کر لیں تمام لگتا ہے وہ بھی چیز ہے جو کہ سمجھ سے اور سب کچھ سمجھ چاہیے